خپله لور چې کومه ده هغه په 10 لکه باندې په 100 لکه روپۍ باندې ورکړي، بیا څه کسان هغه ورسي د دې دپاره چې موږ ته په دې مهر کې یو څه مثلا راته معاف که، یو څه یې راته کم که. هغه اول مهر چې کوم دی د هغه تعین هغه 10 لکه روپۍ وي یا 8 لکه روپۍ وي یا 14 لکه روپۍ وي. بیا یې له هغه څخه وروسته یو څه غټ خلک مسیران خلک دا یې ور روان کړي دې دپاره چې دغه مهر لږ راته کم کړي او راته معاف یې کړي. بیا چې هلته کله ورسي هغه جنکۍ چې کومه ده هغه زنانه ورباندې خبر هم نه وي. د زنانه او د دې جنکۍ پلار او مور یا پلار او ورونه هغه راولاړ شي، هغه له خپله مخه جخه تا ته 1 لک روپۍ در معاف دي، تا ته 50,000 روپۍ در پرېښي دي، تا ته مثلا 50,000 پټکای در کړی ده. دا په کوم اسلام کې جائز ده؟ دا په کوم دین کې جائز ده؟ دا مسله تاسو چیرې پیدا کړې ده چې د بل په حق کې تاسو په خپله باندې تصرف کوئ؟ هغه خبر هم نه وي، هغه زنانه خبر هم نه وي، هغه لور او خور یې خبر هم نه وي. دی خپل غیرت په دې کې پورته کوي، دی خپل نوم په دې کې پورته کوي. ظالمه له الله څخه وډارسه، له خدایه څخه حیا وکوه، د اسلام څخه حیا وکوه، د دې قرآن څخه حیا وکوه. دا خو د تا مال نه ده چې ته له خپله ځانه تصرف په دې کې کوې. که ته 50,000 روپۍ ورته معافوې، که ته 1 لک روپۍ ورته معافوې، که ته مثلا ټولې روپۍ ورته معافوې، دا د تا اختیار نه ده. دا به د تا له بچۍ څخه پوښتنه کېږي، دا به د تا له خوره څخه پوښتنه کېږي چې آیا ته په دې باندې راضي یې او که نه یې راضي. کم انسان چې راولاړ شي د خپلې لور د خپلې خور په ناخبرۍ کې هغه خبر هم نه وي، د دې په مهر کې تصرف کوي، د دې په ولور کې تصرف کوي، مثلا هغه ورته معاف کوي، د قیامت ورځ به الله رب العزت دغه انسان د خنزیر په شکل کې راپورته کوي. امام مالک رحمت الله تعالی علیه فرمای کم انسان کوم سړی چې د خپلې لور حق هغه ناحقه ضایع کوي، ناحقه ضایع کېدل دا معنی چې هغه ورباندې خبره هم نه وي، دی بس هغه مال رااخلي خپل جیب ته یې اچوي، یا خپل کور ورباندې آباده کوي، یا موټر ورباندې اخلي، یا د خپل ځان لپاره یې خرڅه برابروي. هغه خپله لور او خپله خور ورباندې خبر هم نه وي. نبی کریم امام مالک رحمت الله تعالی علیه فرمای د قیامت ورځ به الله رب العزت دغه پلار او دغه ورور الله به د خنزیر په شکل کې راپورته کوي. لږ سوچ وکوئ، لږ فکر وکوئ. نن سبا پلانی هغه حاجي صاحب ده، پلانی حج ته ولاړی، پلانی 3 حجه وکول، پلانی عمرې وکولې، دومره عمرې یې وکولې. والله زه د الله دپاره درته وایم قسم په خدای ده که تا ته دغه حج دا والله که تا ته په ښه باندې درلی، والله که دا عمرې تا ته په ښه باندې درلی، والله که دا زکاتونه او دا صدقات کسان ته په ښه باندې درلو چې د خپلې بچۍ د خپلې خور چې کوم هغه حق مار ده هغه دې ته نه رسوي، هغه ته په خپله ګېډه باندې خوري. نن سبا بله مسله بیا هغه دا ده